رشيتي يوكلو دورو ريو وحدة لسنا د انسانیت په تاریخ کې چې الله رب العالمین س انبیا س پیغمبران س رسولان راستولی دي د دې چې خپل اقوام او خپل امتو ته دعوت ورکړي دي په هغه کې اساسي نقطه هغه دغه د چې تاسو خپل رب وپیژني او یوازې د هغه عبادت وکړي. زما عزتمندو د اسلام نه مخکې د عربو په ظالمه معاشره کې هم دا رواج و چې هغوی به د یتیم سره ظلمونه کول او یتیم له بېدیکې ورکولې د هغوی مالونه به اغستل. د ټول څه مهم صفت دا دی په اخلاقو کې چې همیشه دی چې کومه خبره کوي هغه د احترام پر بنیاد باندې په خبرو کې دی داسې خبرو څه پرهیز وکړي چې په هغه باندې یو څوک ازاریږي. موږ ته خپل بچي یاد دی، خپل ځان راته یاد دی، خو په اختر کې هغه یتیم چې نه د هغه سپلی شته او نه د هغې جامې شته موږ ته یاد نه دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد، محترم علماء کرام او زما خوږو اوریدونکو او خویندو ورونو، دا داسې بهترینه موقع ده چې په دې موقع باندې موږ الله سبحانه وتعالی د خپل د ځان د پیژندګلو دپاره او د الله د ذات د پیژندګلو یو موقع موږ الله راکړله. یتمند ورونو، دا یو داسې موضوع ده او داسې ټاپک دی او داسې عنوان دی چې زموږ په دې وطنونو کې عموماً خلک دې ته توجه نه کوي. توحید د الله تعالی چې دی، دا د ټولو علومو مرکز دی او اصل دی، او توحید د الله تعالی چې دی، دا د جنت د دخول ضمانت دی. د دې نه بغیر سړی جنت ته نشي داخلی دی. زه به افسوس سره دا خبره وکړم چې دې طرف ته یعنی اهمیت دې خبرې دونه زیات دی، خو زمونږ په معاشره کې زمونږ د کلجمی خطبې دي، که زمونږ عام مجلسونه دي، که زمونږ د مدرسو د کالجونو کم سلیبس او نصاب دی، یا زمونږ د تقریرونو کم موضوعات او عنوان دی، په هغې کې د توحید دغه نشته. کم خلک په خلیجي ملکونو کې پاتې شوي یا تلي، نو هغه ملکونو کې چې کم نرسري ده اکیج هغې ورته وروزوئ، د هغې نه چې ماشوم داخلی نو د ام اے پورې او پی ایچ ڈی پورې توحید په موضوع باندې خلک تحقیق کوي او په هغې باندې لوی لوی کتابونه لیکل دي، او دا موضوع نه ختمیدونکي او څنګه چې د الله سبحانه وتعالی ذات او د هغې حقیقت صرف الله ته معلوم دی، نو انسان خپل کوشش کوي او خپل محنت کوي د الله په قدرتونو کې او د الله په د کائناتو کې، او الله سبحانه وتعالی چې کوم قرآن او سنت رالیږلي دي په هغې کې کوشش کوي چې الله تعالی په صحیح معنو وپیژني او د هغې هغه معرفت حاصل کړي. توحید د الله تعالی دونه بنیادی موضوع ده چې آدم علیه السلام نه والا نوح علیه السلام پورې دا درې یا څلور انبیا تیر شوي دي. د دې انبیاو نه وروسته عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نوح علیه السلام پورې د الله سبحانه وتعالی توحید قائم و، شرک نه و. د نوح علیه السلام په وخت کې څه خلک وو، هغوی د نیکانو خلکو تصویرونو ته توجه شروع کړله او د هغوی احترام شروع کړو، شیطانو ته دا کار خسته کړو، شیطان ورته دا ویل دي تصویرونو خیال ساتئ. اوږد حدیث دی، زه مختصره خبره وکړم. د هغې نه بیا شرک جوړ شو هغه تصویرون نه، او د هغه د نیکانو خلکو د محبت د وجې نه شرک شروع شو. نو د دې شرک تفصیل الله تعالی دغه امتونو په دې قرآن کې تفصیل سره الله تعالی ذکر کړی دی. د الحمدلله رب العالمین نواله والناس پورې د ټول قرآن هم دقې نه ډک دی، او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې فرمایي چې وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. ستانه مخکې چې څونه پیغمبران تیر شوي دي، هر نبی ته موږ دقه خبره کړله چې خلکو ته ووایه چې معبود بل نشته او اله بل نشته دی، صرف زیمه زما عبادت کوي، دې ته توحید وایي. زما عزتمند ورونو، قرآن او حدیث چې سړی وی او مطالعه کی او د دې د علم حاصل کی، نو زمونږ سلف و صالحین و پخوانی علماو چې کم صحابو ته نږدې تیر شوي دي او زمونږ نه مخکې تیر شوي دي او جوهر علم ورسره و، هغوی د ټول توحید په درې قسمو کې رابند کړی دی. یعنی ډېری علماو څلور اقسام علماو بیان کړي دي، پنځه اقسام هم بیان کړي دي، خو جامع چې د توحید ټول اقسام دا درېو کې رابند کړی دی. یعنی په قرآن کې چې څونه توحید ذکر دی د الله تعالی او څونه د الله سبحانه وتعالی توحید خبرې راځي، نو دا جامع په درې قسمونو کې بند کړی دی. یو توحید د الله تعالی اولنی قسم دی، توحید فی الالوحیت. د دې څه مطلب دی؟ توحید فی الالوحیت مطلب دا دی
چې انسان چې دی انسان چې کم عمل کوي په دې خپل عمل کې انسان الله رب العالمین وګڼي واحد الله تعالی چې انسان ته کم عمل چې انسان کم اعمال کوي په دې خپلو اعمالو کې صرف الله تعالی واحد وګڼي څوک شریک په دې کې پیدا نه کی دا عمل د انسان د زړه که دا عمل د انسان د لاسونو دی که دا عمل د انسان د خولې دی په دې کې الله تعالی یوازې واحد لا شریک وګڼي لکه د انسان عمل زړه لکه سړی مدد غواړي انسان د چانه الله نه مدد غواړي څنګه چې وس عبدالله بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرمائے چما تھا نبی علیہ السلام نصیحت کو کہ تم مدد غواڑی نہ اللہ نے مدد غواڑا نو مدد دا اللہ نہ غختل او انسان تم ساتھی دا اللہ نہ تم ساتھی انسان بد سی ہو مخلوق بد سی ہو دے انسان حاجت بسنگ پورا کی تم بد اللہ نہ ساتھی توکل بپ اللہ باندھے کے او آواز او چغب اللہ توے دیت توحید الوحیہ ویلے کی الوحیت لکز معاشرہ کی عام خلق چی سز مصیبت اور تکلیف راشی نو مخلوق تواز کئی یا مړو ته آواز کوي یا پیرانو باباګانو ته آواز کوي یا فقیر او وزیر ته آواز کوي یا د سی طاقتور انسان الله باندې بروسه کوي په الله به یقین کوي او الله ته به آواز کوي او الله به صاحب زړه کې الله تعالی هغه قدرت کامله او د الله شان به صاحب کې پوری الله به زما د ضرورت پوره کوي الله به د مصیبت نه ما خلاصي دې ته توحید فی الوحیت وایي او دا بنیادی توحید دی دینه بغیر سړی مسلمان نشي پاتې کېدی نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کم معاشره کې راغلی و د مکې مشرکینو الله سبحانه وتعالی قرآن کې فرمایي کته دی مشرکین ته پوسو کې جسمک اسمان چا پیدا کړی رزق څوک در کړی دا ټول بوج لای یقول ان الله دی بوج الله موږ له دار سره کړلی خو هغه چې عبادت وي نو عبادت وي عبادت کې الله تعالی دی بوج تلبیه ویل هاي دا تلبیه لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک یا الله حاضر یو ساسر هیڅ څوک شریک نشته دی موږ ته حاضر یو الا شریکن یو شریک ته سرهشته خود هغه شریک هم ته مالک او هغه ما هغه شریک دې څه شي مالک دغه هم ته مالک نو دقه دې یو خبر به کول چې الله ساسره یو شریک شته ستا یو نازول شته په دې باندې ابو جهل مشرک په دې باندې عتبه او شیبه او ولید او دا ټول کفار مشرکین جهنميان یو نو دا توحید فی الوحیت چې دا په انسان په دې عبادت کې او د انسان په دې عقیده کې او د جنت په دخول کې بنیادی ضمانت ده کدا دا عقیده د انسان خراب شو جو بس ارسه لاړه بیا دا توحید فی الوحیت چې دا انسان د خلی سره تعلق ساتي په خلی من انسان کم عام عبادتونه کوي او کم आवाज کوي چاته او په بدل په لاسونو باندې انسان کم کار کوي علاله کوي انسان نظر کوي انسان سجده کوي انسان الله د پاره به کوي د څونه چلالي خلک کوي دا د نبی علی اسلام په نوم باندې او دا د پلانی بابا په نوم باندې او دا د پلانی ولی په نوم باندې دا ټول شرک دی او دا د توحید فی الوحیت مخالفت دی دویم نمبر توحید فی ربوبیت دی توحید فی ربوبیت دی ته وایي چې انسان الله تعالی په کارونو کې دا الله چې څونه کارونه دي په دې کې الله تعالی یوازې وګڼي د الله په کارونو کې توحید فی الوحیت دی ته وایي چې انسان په خپل کار کې الله یوازې وګڼي په خپل کار کې کم عمل کم عبادت دی کوي په دې کې الله یوازې وګڼي هر قسم عبادت چې کوي کم عمل چې انسان کوي د اراده چې دې کې ماته اجر او ثواب ملاوي دا صرف د الله لپاره به کوي او توحید فی ربوبیت دی ته وایي چې تدبیر د کارونو او پیدا کول د کارونو او د دې کارونو انتظام او د دې هغه چلولو او په دې کې برکت اچولو او دا مخکې کولو وروستو کولو او دا بیماری او دا مرضونه او دا صحت او دا شفا دا ټول الله رب العالمین کوي دا کارونه ټول د الله دی الله سره څوک شریک نشته الله نه د چانه شرمیږي نه د چانه یریږي نه الله سبحانه وتعالی د چا په د چا د مالدارۍ د وجې نه د غریبۍ د وجې نه د زور د وجې نه خپلو کارونو الله تعالی چې دی هغه بې نیازه دی بې حاجته دی او د الله په شان هیڅوک نشته دی الله سبحانه وتعالی دا توحید فی ربوبیت خلاف خبره چې انسان وای چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپل فرمایي چې باران وشي بعضی خلک مشرکین شي بعضی موحدین شي بعضی چې باران رامندې وریځي باران وکړو موسم باران وکړو هوا باران وکړو او بعضی چې باران الله رب العالمین رامندې وکړو الله دې طرف دا بچي الله راکو په دې رزق کې برکت الله واچاو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته یو سړی راغې ورته وای چې ماشاء الله وشیتا یدا الله رسول استغفر خشی او دا الله خو خشی نبی علیه السلام غصه شو ورته ویل اجالتنی ندن مع الله زید الله سره شریک کړم دسې مو وای دسې وای چې ماشاء الله ثم شئت دا الله خو خشی او بیا ست خو خشی یعنی دا بیا ټکی سره انسان عقیده درست شو ما مولي غونډه کې ټکی دی خو دا عقیده د انسان سره صحیح کیږي او انسان هغه د عقیده تصحیح سره کیږي نو دا توحید فی ربوبیت چې دی دا توحید فی الالوهیه دا په الحمدلله رب العالمین کې ذکر دی دریم نمبر توحید فی الاسماء والصفات دی دا الله چې څونه نمونه دي الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن دا ټول د الله نوم په دې نومونو کې الله یوازې دی او په صفتونو کې چې د الله سمیع د الله تعالی نوم دی او اورېدل د الله صفت دی دا سمد الله نو د الله په شان دي څوک نشي اورېدې
بصیر د الله تعالی نوم دی، د لیدل چې دا د الله صفت، الله بشان څوک نشي لیدې. الله سبحانه و تعالی چې کوم صفتونه ځان د پاره په قران او حدیث کې ثابت کړی دي، الله وایي زما د پاره لاسونه دي، الله سبحانه و تعالی د پاره مخ دی، د الله سبحانه و تعالی نو د دې الله تعالی په دې صفتونو کې د الله شان سره چې څنګه خایګ مکه چې زموږ په دې باندې ایمان دی، موږ په هیڅ قسمه په دې کې نه تحریف کوو نه تاویل کوو نه په دې کې موږ څه د الله په دې صفتونو کې نه څه مثال او تمثیل د دې بیان چېر دسې دي. الله مخلوق خپل منځ کې ګوره، د مخلوق غوږونه د یو دغه د بل نه، د کیمرې غوږ دی، د کیمرې سترګه ده، د سپي غوږ دی، د انسان غوږ دی، د مخلوق یو بسره نه دی مشابه، مختلف دي. نو د الله شان خو ډیر لوی دی، هغه خو ډیر عظیم دی، هغه خو موږ ته علم نشته، موږ د هغې ادراک نشو کولی. خو زموږ ایمان دی چې الله سبحانه و تعالی چې کوم صفتونه الله او د الله نبی ځان ته ثابت کړي دي په قرآن او حدیث کې، هغه شته دی او د الله شان سره څنګه خایو مقصې دي، زموږ په هغې باندې ایمان دی او په هغې هیڅ قسمه موږ د هغې مثال او د هغې تشبیه نه بیانوو او نه هغې ته موږ رسېدی شو. الم یکن له کفوا احد، د الله په شان هیڅ څوک نشته، لیس کمثله شی، د الله په شان هیڅ یو مخلوق د الله سره نه دی برابر. الله تعالی علی دی او عظیم دی او لوی دی. وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. د بعض خلکو یو نوی تقسیم راوستی دی توحید چې هغه د سلف صالحینو د تقسیم نه خلاف دی، او هغه تقسیم د توحید په څلور قسمه کول، او یو پکې راویسته توحید حاکمیت. د توحید حاکمیت د سلف صالحینو جدا قسم د توحید نه دی ذکر کړی، بلکې توحید حاکمیت په یو اعتبار سره په الوهیت کې راځي، په بل اعتبار سره په ربوبیت کې راځي. په دې اعتبار سره چې الله حاکم دی نو د په ربوبیت کې دن راځي، په دې اعتبار سره چې د الله حکم منل پکار دی او د الله حکم چې نافذ شي به منی، په دې اعتبار سره په الوهیت کې راځي. نو د دې تقسیم ځان لکول چې د توحید حاکمیت دی، او بعضو خلکو دې له ډېر زور ورکړی دی او هغه بنیادي مسله پرېښو. ته چې کله توحید الوهیت ربوبیت اسماء او صفات ته بیان کړو، توحید حاکمیت پکې دن راغی، دې جدا بیانولو ته ضرورت نشته. نو دا یو فایده او یاد دهانی دی خویندو وروڼو ته، ځکه چې نن سبا ما اکثر خلک لیدلی دي چې په دې فیسبوک باندې او په انټرنیټ باندې او په واټساپ او په دې مواقع تواصل باندې لګي، دا توحید پکې وسوک نه بیانې او توحید حاکمیت خلک نه مني. چې یو سړي دا و چې توحید ربوبیت منم، الوهیت منم، اسماء او صفات منم، حاکمیت پکې دن راغی. بل اهمه مسله هغه ده ساتي چې زمونږ په ملکونو کې او زمونږ په علاقو کې او زمونږ چې کوم اکثر د تبلیغ کې او دعوت ته پاره چې کوم عام خلک ګرځي، د ټول د توحید ربوبیت ته خوا شا کې تاویږي راتاوي. اسمان الله پیدا کړی، ځمکه الله پیدا کړی ده، غرونه الله ودرولی دی، باران الله راوری، جون الله ورکې، عمر الله، دا خو دا خو ابوجهلیم مني. خو بنیادی مسلې له راشه، بنیادی مسله سره، بنیادی مسله دا ده چې عبادت به نه کیږي مګر د یو الله سبحانه وتعالی عبادت به کیږي. دې توحید له زور ورکول پکار دي. د توحید ربوبیت واضح دی، خو د توحید الوهیت او بیا زمونږ په ملکونو کې توحید الاسماء او صفات، ځکه چې هلته گمراه فرقې چې کومې دي په باب د اسماء او صفاتو کې، معتزله، جهمیه، ماتوریدیه، اشعریه، دا ټول هلته میلاویږي تاسو ته. نو اهمه نقطه علماو ته دا خصوصي نصیحت ته، او واعظینو ته، او مبلغینو ته، او دعاتو ته، او تبلیغیانو ته، او ټولو ته، او استاذانو ته، که په سکول کې دی او که په جامعه کې او که مدرسه کې وي، چې توحید الوهیت او توحید اسماء او صفات دا داسې بیان کې لکه څنګه چې په قرآن او حدیث کې راغلی دی. الله دې موږ له توفیق راکړي دې د واضحه کولو. راشي چې یو کلو د ورورې او د وحدت لاسونه، د تېرېدنې د انصاف او عدالت لاسونه. بسم الله الرحمن الرحیم. د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی چې لا تجزئ صلاة الرجل حتى يقيم ظهره في الركوع والسجود. هغه پوری د یو انسان منز نسای کیږي، د دنه نه کافی کیږي، نه ادا کیږي، څو پوری چې خپل املا او شان یې غکړی نه یې په رکوع کې او په سجده کې. نو کوم انسانان یا کوم مسلمانان چې منز کوي او داغی رکو سمنه ای، داغی سجده سمنه ای، رکو نه را پاسیدل سمنه ای،
دارنګي دوړو سجدو په منځ کې کیناستل نه وي، نور ارکان هغه په ځای نه وي، دا مون صحیح نه دی. او رکوع او سجده دا هغه مشت نمونه خروار چې وته وي، دا نبی علیه الصلاة والسلام یو مثال ذکر کړی دی. نور هر رکن چې هغه په ځای نه شي او د مانځه واجبات په ځای نه شي، نو دغه مونځ دا کافي نه دی، دا مونځ نه صحیح کیږي. نو د دې وجې نه درونو اکثر مونږ مونځ کوو خو زمونږ په عام تعامل کې غوره والی نه راځي. مونځ کوو او باباګانو ته چغې وو، مونځ کوو ګناهونه کوو، مونځ کوو او د الله رب العالمین نافرمانی کوو. د هغې وجه دا ده چې زمونږ مونځ هغه طریقه باندې نه دی، کومه طریقه چې الله رب العالمین خپل نبی صلی الله علیه وسلم ته ښودلې ده او نبی علیه الصلاة والسلام په پوره امانت او دیانتدارۍ خپل امت ته رسولې ده. نو عزتمندورو کوشش دا پکار دی، مونځ د الله رب العالمین سره خبرې دي. مونځ چې دی د الله او د بنده په منځ کې راز دی. الله دا مونځ تقسیم کړی د خپل بنده او خپل ځان په منځ کې. مونځ د اهمترینو ارکانو نه دی، مونځ د اسلام ستن ده. علما کرامو تقریب د شهادتینو نه بعد شهادتینو کې اتفاق دی چې څوک چا کلمه نه ویلي نو هغه مسلمان نه دی، په هغې باندې مسلمانیږي. نورو ارکانو کې اتفاق دی چې په ترک باندې سړی کافر کیږي نه. خو د مانځه د اهمیت په باره کې دا ده چې ځینې علما په دې دي چې تارک د سوالات دا مسلمان نه دی، نو د مانځه اهمیت چې په اسلام کې دا دویم رکن دی او الله رب العالمین په نبی صلی الله علیه وسلم باندې بلا واسطه فرض کړی دی او جبریل علیه السلام راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم ته دوه وخته د هغې تعلیم ورکړی دی، دوه ورځې. راشئ چې یو کړو د ورورۍ او د وحدت لاسونه. شیخ ابو حسن صاحب، په دنیا کې د هر انسان د تمنا ده چې دی کامیاب انسان وي. هغه کم اسباب دي چې هغه باندې دی کامیابی خوا ته تللی شي؟ د کامیابی اسباب او انسان څنګه د کامیابی طرف ته تللی شي او څنګه د کامیابی دی ترلاسه کولی شي، دا خو ډېر زیات اسباب دي. او کامیاب انسان په دنیا کې په خپلو کارونو کې هغې دپاره ډېرې لارې دي، ډېر کوششونه دي، محنتونه. خو زه یو څو بنیادي څنګه چې تاسو ته پوښتنه کوو نو بنیادي اصول به درته بیان کړم په دې مختصر وخت کې. یو خو کامیابي هغه ده چې انسان په آخرت کې هم کامیاب شي، دنیا کې هم کامیاب شي دینی لحاظ سره. خو یو سړی دی، یو ځوان دی، تجارت کول غواړي، واده کول غواړي، د ځان دپاره کور جوړول غواړي، یعنی په خپل دنیا کې ترقی کول غواړي. لکه څنګه چې تاسو سوال وکړو چې دی په کامیابۍ کې مخې ته لاړ شي، کامیابی ترلاسه کړي، دې لپاره به دې څه کوي؟ زه اوس اصول بنیادی ته خیمه او ان شاء الله د الله په توفیق سره که چا په دې باندې عمل وکړو نو دی به په دنیا کې کامیابی ویني باذن الله. د ټولو نه اولنی اصل په دې اصولو کې په رب العالمین باندې مضبوط اعتماد. که د دې انسان سره هر څه وي که نه هر څه، او په الله باندې اعتماد او توکل نه وي، د ده سره هیڅ هم نشتي، هیڅ سره هم نشتي. دی غریب دی، دی فقیر دی، دی هر څه دی، خو د ټولو نه اول اعتماد په رب العالمین باندې، ځکه چې تقدیر او دا کارونه دا ټول د الله په لاس کې ده. الامر كله لله، خبر ټول د الله په لاس کې ده. اوس ته کامیابی غواړي، دا کامیابی هم د الله په لاس کې ده. نو دا څنګه کېدی شي چې د هغه رب سره دې تعلق نشتی؟ کم رب سره چې کامیابی په لاس کې ده، ته کامیابی غواړي؟ دا خو کېدی نه شي چې د انسان ترې کامیابی میلاو شي. نو د کامیابی په اصولو کې اولنی اصل هغه په رب العالمین باندې مضبوط اعتماد، چې څه چې الله زما په قسمت کې لیکلي دي هغه به ماته میلاویږي، او څه چې الله زما په قسمت کې نه دي لیکلي هغه به ماته نه ملاویږي. د هغې نه بعد دویم اصل د کامیابۍ هغه دا دی چې هغه کار به کوي چې الله یې دله اجازت درکوي، هغه کار به نه کوي چې الله دې ته منع کوي، شریعت دې ته منع کړی. اوس دا کېدی شي کامیابی د الله په لاس کې ده، او ته غواړې کامیابی په یو داسې کار کې چې هغه ناروا دی، نو څنګه تا ته په داسې کار کې الله کامیابی درکوي چې هغه کار د الله نه دی خوښ؟ یوسې یو سړی دی وایي زه تجارت کوم، په تجارت کې مخې ته تله غواړم، کامیابی غواړم. موږ یې تپوس کو ته تجارت ته څه شي کوي چې ته به کامیابی غواړې؟ وایي زه تجارت مثال کې
سیګریټ خرڅوم یا د نشې نور سامانونه خرڅوم یا زه فلمونه او سیډیانې خرڅوم یا زه نور داسې ناروا کارونه یاد کې جاغه کوم، نو موږ هغه ته وایو چې دا کار د الله خوښ دی که نه دی خوښ، وینه نه دی خوښ ځکه چې حرام دی. نو چې حرام دی او بیا ته الله سوچت کې یا الله ما پکې کامیاب کړو، دا کیدای شي چې په حرامو کې الله تا کامیاب کړي، په ناروا کارونو کې دې کامیاب کړي. دریم اصل د کامیابۍ دپاره هغه دا دی چې خپل زړه به صفا ساتي مؤمنانو ته، الله تا کامیابۍ ستا په کار کې. لازم نه ده چې د بل مسلمان کار به خرابیږي نو ته به کامیابیږي، لازم نه ده چې د بل مسلمان به کمزوری کیږي نو ته به زورور کیږي. د رب العالمین خزانې پراخه دي، د چا سره به حسد نه کوي، د چا سره به بغض نه کوي، د چا د رزق د پرې کولو کوشش به نه کوي، د چا سره به پکې دشمني نه کوي. خپل محنت کوشش په الله باندې اعتماد، حلال او جایز کار، او د مسلمانانو سره مینه محبت، الله سبحانه وتعالی دې پکې کامیابی. د دې ډیرو خلکو په زړونو کې دا ده چې زه د هغه وخته پورې نشم کامیابېدی چې څو پورې پلانې ناکامه شوی نه وي. نو که دا پلانې ناکامه شو، دا پلانې غریب شو، زه مالداره شم، که دا پلانې دي شو زه بدغه شم، نه، د الله خزانې پراخه دي، پرې د هغه دې هم کامیابي او ته به هم کامیاب شي. نو دا دریم اصل شو. څلورم اصل د کامیابۍ په اصولو کې هغه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې هم ذکر کړی، قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. دا خپل نفس د ګناونو نه پاکول، هر قسم ګنا چې د الف نه دیا پورې د عقیدې نه شروع که او بیا راځي د چې کته اخره نه وړه ګنا چې کوم هغې پورې ځان د ګناونو نه پاک ساته، الله دې کامیابۍ په دنیا کې هم او الله دې کامیابۍ په آخرت کې هم. پنځم اصل په دې اصولو کې هغه دا دی، د تجربه کار خلکو سره مشورې او د مشرانو سره مشورې. ته کیدای نه شي چې ته په یو کار کې کامیابي غواړي او دا ته تپوس نه کوي د مشرانو نه، د اهل فن نه، د تجربه والو نه، چې زه دا کار کول غواړم په دې کې به ستاسو څه خیال کولی شم او که نشم کولی. الله خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي وشاورهم فی الامر، ای پیغمبره کله چې ته یو کار کې څه اراده دي نو مشوره وکړه د صحابه کرامو سره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو نه نه چې د باقي پیغمبرانو نه اوچت انسان دی، خو بیا ته الله دا طریقه ښیي چې ته مشوره کوه. او په هغې کې په اصل کې زموږ د پاره یو درس دی چې پیغمبر مشوره کوي د صحابه کرامو سره، نو اے د دې پیغمبر امتیانو تاسو به لازم مشورې کوئ. په مشوره کې الله ډېر خیر او برکت اچولی شیخ احسان صاحب، یعنی اسې اندازه تاسو ولګوئ چې اوس پنځه کسان موږ کینو مشوره کوو، نو دې کې موږ پنځه عقلونه را جمع کړي وي، پنځه عقلونه. خو بیا د دې یو چې دی پنځه کاله تجربه ده، د دې بل دوه، د دې بل دوه، د دې بل یو کال تجربه ده، یعنی لس کاله تجربه ته مخې ته ایښودې ده. لس کاله تجربه سره د پنځو عقلونو د ته له ډېره زیاته فایده درکولی شي. نو دا بعض اصول دي په هغه اصولو کې چې کم د کامیابۍ دپاره خپلول پکار دي. الله سبحانه وتعالی دې زموږ د عام امت د ځوانان الله سبحانه وتعالی دې کامیاب کړي، د هغوی په نیکو ارادو چې کمی ارادې دي یا څه کار کول غواړي الله دې پای کې کامیاب کړي، خصوصا زموږ پښتانه دي الله سبحانه وتعالی په دنیا او آخرت کې کامیاب کړي. والله اعلم. جزاكم الله خير. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محترم مشايخ د أخلاق په حق لباندي ډېر خوندوري او خوږي خبري وکړلي او د دې وضاحت وکړو چې اخلاق یو ډېر عظیم عبادت دی. لکه څنګه چې الله پاک موږ او تاسو ته حکم کړی ټولو مسلمانانو ته چې انسان الله پاک محض د خپل عبادت لپاره پیدا کړی دی او د دې غایې لپاره پیدا کړی دی چې د عبادت وکړي. غایه مطلب هدف او مقصد د الله پاک د انسان د پیدایښت نه دا دی چې دا انسان د الله پاک عبادت وکړي، او دغه عبادت چې دی دا یو وظیفه ده الله پاک دې انسان ته ورسپارلې ده. که چیرته دا انسان په دې وظیفه کې کوتاهي وکړي یا دا وظیفه پریږدي، نو د انسان دغه زندگی بې مقصده ده، خالی ده. لکه انسان چې په دنیا کې اس یو ډیوټي نه لري او یو وظیفه نه لري، یو کار نه لري، نو هغې انسان ته خلک سوی دا انسان وی بیکاره دی، د دې جاب نشته دی،
د دې بزنس نشته، تجارت نشته، دی د تنخواه نشته، دی دې ته نه څوک لور ورکوي، نه څوک په مجلس کې پرېږدي، نه څوک دو باندې اعتماد کوي، نه پسې اعتبار کوي، نو دی اس د کار نه وي. همداسې دا انسان که چېرته په خپله زندګۍ کې دغه وظیفه چې الله پاک ده ته وسپارلې ده دا ادا نه کړي او دا مقصد پوره نه کړي، نو د دې انسان دغه زندګي بې مقصده ده او بې هدفه ده. د دې ټولو عبادتو نه چې الله پاک حکم کړی دی، د عبادت مطلب دا نه دی، زه د سامعینو او د کتونکو ته وایم، د عبادت مطلب دا نه دی چې جمعیت ته ننوځه او هلته دوه رکعته لمونځ وکړه، یا فرض لمونځ وکړه، یا سنت وکړه، یا د قرآن پاک تلاوت وکړه. نه، عبادت ډېر زیات اجزاء لري. ټوله زندګي عبادت دی، خو که څوک یې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم طریقې مطابق د خپله زندګي تېره کړي، دا ټوله زندګي د عبادت شو. دې کې یو د رسول پاک صلی الله علیه وسلم متابعات راغی، او دویم اخلاص، یعنی که چېرته دا خپله زندګي د رسول پاک صلی الله علیه وسلم د زندګي مطابق تېره کړي او د الله د رضا لپاره تېره کړي، د دې لپاره چې الله پاک مانه خوشاله شي، الله مانه راضي شي، نو د ده دا زندګي عبادت شو. خو په دې عبادت کې مطلب دا نه دی چې صرف مونږ دی، یا روژه ده، یا زکات دی، یا حج دی، یا عمره ده. دا اجزاء دي او انواع دي، اقسام دي د عبادت. حالانکه عبادت هر هغه شی چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم هغه کړی او الله پاک په غیبه ناراضی کیږي، دي ته عبادت وایي. الله پاک هغه باندې حکم کړی، رسول پاک صلی الله علیه وسلم هغه کړی، دي ته عبادت ویل کیږي. د دې ټولو عبادتو کې یو عبادت دی چې انسانان دغه نه خبر دي او هغه ته د هر چا ضرورت دی. په کور کې هغه ته ضرورت دی، د خاوند او د ښځې هغه ته ضرورت دی، په آفس کې هغه ضرورت دی، په کاروبار کې، په بزنس کې، په دوکان کې، په مجلس کې، په هر ځای کې، په گاډي چلولو کې، یو بل چا سره په معاملې کې د دې عبادت ضرورت دی. دا عبادت دی صبر، او صبر چې کوم لوی اخلاق دی، هغه غوندې بل اخلاق شته دی نه. د صبر دومره عظمت دی او دومره یو لوی کارکردګي ده په زندګۍ کې، که چیرته دا ټول انسانان د صبر نه کار والي، نو هیڅ لانجې، پریشانیانې او اس مشکلات به د مسلمانانو په مابین کې پیښ نه شي. که هر یو انسان په دې باندې عمل وکړي، د الله په دې حکم باندې عمل وکړي، په صبر باندې. صبر ډېر عظیم شان عبادت دی او ډېر عظیم شان د اخلاق یو نمونه ده، او د ټولو نه صابر ذات چې دی هغه الله پاک دی. او د الله پاک نه وروسته رسول پاک صلی الله علیه وسلم په دې باندې ډېر زیات مامور و، او رسول پاک صلی الله علیه وسلم کې د صبر ډېر زیات خصلتونه او ډېر زیات خوینه موجود و. محترم سامعینو، زه د صبر په حواله باندې څلورو نقاطو ته اشاره کول غواړم. یو الصبر، الحلم، الانات او الرفق. دې څلورو شیانو ته اشاره کول غواړم. حلیم نوم د الله پاک دی، او د حلم مطلب څه دی؟ حلم مطلب دا دی چې الله پاک حلیم دی، او انسان سمدستي په خپل ګناه باندې الله پاک نه نیسي، بلکې صبر ورته کوي او الله پاک ورنه انتقام نه اخلي. دغه نوم د الله پاک چې دی حلیم، دا په قرآن پاک یولس وارې ذکر شوی دی. څو وارې؟ یولس وارې الله پاک دغه نوم خپل ځان ته ذکر کړی دی، او د دې مثالونه قرآن پاک یو دوز ذکر کوم. انه کان حلیما غفورا وکان الله علیما حلیما. دا دو مثالونه دي چې دواړو کې د حلیم لفظ راغلی او ذکر شوی دی. تر دې پورې رسول پاک صلی الله علیه وسلم به د سختی په وخت کې، چې کله به رسول پاک صلی الله علیه وسلم باندې یو مشکل راغی، رسول پاک صلی الله علیه وسلم به وفرمایل لا اله الا الله العظیم الحلیم. نو د رسول پاک صلی الله علیه وسلم زړه به سکون میلاو شو، آرام به ورته میلاو شو، او رسول پاک صلی الله علیه وسلم به مطمئن شو. د مشکل په حالت کې به رسول پاک صلی الله علیه وسلم دا الفاظ ویلې، نو دا د رسول پاک صلی الله علیه وسلم اتباع شوله، د هغې په سنتو باندې عمل شو، په دې باندې الله پاک موږ ناراضي کیږي او الله پاک په دې باندې موږ ته اجر او ثواب راکوي. ډېر زیات مهربانه چې دی هغه رسول پاک صلی الله علیه وسلم، او حلیم و.
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم به زر د خلکو نه انتقام ناغسته، هغه ته به صبر کو، د حلم نه به کار اغسته. ځکه رسول پاک صلی الله علیه وسلم ویلی چې دا د الله پاک نوم دی، باید د دې نوم سکردار په ما کې موجود وي، د دې یوه برخه په ما کې موجود وي، او هر هغه اسم چې د الله پاک یو صفت د الله پاک یو انسان په ځان کې راولي، په دې باندې الله پاک انسان ته اجر او ثواب ورکوي. الله پاک په قرآن پاک کې فرمایي: ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. دي تحلم وي الله پاك خبويگي چه بندگان دا الله پاك مخلوق ده او دي گناهونه كي بيام الله پاك دي دلية كي صبر ورتا كي تحمل نہ کار علی دی په دی گناہ باندې سم دسی نه نیسی او الله پاک دوی ته مهلت ورکړي. دی ته وی حلیم ذات، دومره مهربانه دی الله پاک چې بالکل انسان گناہ کوي، د گناہ سره سره انسان ته الله پاک نعمتونه ورکړي. په زید دی چې الله پاک دغه انسان ونیسی، گرفتار کی، انتقامونه والی، الله پاک څه کوي؟ الله پاک ورته نعمتونه ورته ورکړي. دی ته وی حلیم، الله پاک دی حلیم ذات دی. شیخ محمد ابن عثیمین رحمت الله علیه د حلم په حق لباندی ډیر خوله مطلب بیانای. هغه وی چې یو انسان غوسه شي او انتقام غسل شي او بل ور باندې زیاته وکي، او سره د دې چې د انسان طاقت یې دغه انتقام والی، او په دې وخت کې د صبر او کې تحمل نه کول والی، دی ته وی حلیم. دی ته حلیم انسان وی. او د دې په حق لباندی رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې حلیم انسان د ټولو نه بهتر دی، یعنی د انتقام غسل شي او د انتقام د انسان نه ناخلی. نو دا صفت چې په جا کې موجود دی، الله پاک دغه انسان ډیر خوښیږي. انات څه ته وی؟ انات تأنی ته وی، یو کار کې صبر کول، تحمل کول، زر ټاپه چا باندې نه لګول، چا باندې حکم فیصله زر نه کول. او دغه لفظ هم حدیث کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ذکر کړی دی. رفق څه ته وایي؟ رفق په خلکو سره ښه معامله کول، آسانه معامله کول، او نرمه باندې چلیدل. دا صفت هم د الله په خوښ دی، او د الله صفت هم همدا دی. صبر څه ته وایي؟ صبر دی ته وایي چې غوسه کنټرولول او غوسه نه کول، او خلکو ته انتظار کول. لکه څنګه چې د الله پاک صفات دی صابر او صبر کوونکی، نو انسان ته هم پکار دی چې په هر کار کې صبر نه او تحمل نه کار ولی. الله پاک د صبر په حق لبانې قرآن پاک کې فرمایلی دی: انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. الله پاک صبر کوونکو ته په دنیا کې او په آخرت کې دومره اجر او ثواب ورکوي چې هغه هیڅ اندازه او حساب کتاب نشته دی. د الله پاک نه سوال کوو چې الله پاک موږ او تاسو ټولو نه صابرین جوړ کړي، او موږ او تاسو ته د غوسې او د زیاتی او د دې بالکل د غرا کې صبر او تحمل راکړي چې چا باندې غوسه ونکړو، چا باندې ظلم ونکړو، زیاتی ونکړو. الله پاک دې په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق موږ او تاسو ټولو ته راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. په کوم زړه کې چې د الله سبحانه و تعالی معرفت راشي، په دغه زړه کې د الله سبحانه و تعالی سره محبت پیدا کیږي. دارنګه الله سبحانه و تعالی فرمایي: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. په دې کائناتو کې د انسانان چې پیدا شوی دی، او دا ټوله فائده د کائناتو د انسانان اخلي. زما عزت مند ورونو، د الله رب العالمین باندې ایمان او د اخلاق او د دې دواړو ډیر زیات لازم او ملزوم تعلق سره ستام. یعنی مثلا وس یو انسان کاغه سوچ او فکر وکي چې زه که پر الله رب العالمین زه ایمان نه ولرم، نو کم هغه سبب او کم هغه شی دی چې هغه د دې باعث ما ګرځي چې زه دې نیک او ښه سړی د ځانه جوړ کړم، زه دې ښه اخلاق ولرم؟ د هدایت او دین دوستۍ او د
I'm so far away.